تفریدي په دینن ویډیو کې وزه تاسو ته فوټوشاپ ټوټوریل خایم دا چې کوم نه دا یو کس ریکوست ته د میسج کې زه تاسو ته خایم فواد جان دا فواد جان وایي چې دا یو پکچر چې کوم دی دا به دغه رنګې څنګه جوړو په دې تصویر کې کتا سو غوړې کنه په دې کې چې کوم دی هغه نارمل ایډیټنګ شوی دی چې کوم زیات تر دا فوټو سټوډیو والا سړي هغه خلک یې کوي دا په دې مارکیټونو کې دوکانونه یې سي هغه دغه رنګې نارمل ایډیټنګ کوي نو زه به نن تاسو ته دې طریقو ښایم فوټوشاپ داسې یو سافټویر دی چې په هغې کې د هر چا خپل طریقه چلیږي نو چې ما ته کومه طریقه راځي زه به تاسو ته هغه وښایم هغې لپاره زما سره تصویر دی ما د فوټوشاپ کولاو کو زما سره دغه تصویر دی نو دې تصویر باندې به پهله څوکو په دې باندې تاسو وینئ چې دلته دغه تور تور ټپي دي که نه دا داغونه پهله خو به مونږ دا داغونه د دې نه خوا کو نو دا داغونه به مونږ څنګه خوا کو دا هغه ته به راشو د هیل سپورټ هیلینګ برش ټول دا به سلیکټ کړو او دې سایز به ډېر زیات نه غټوی به چې څومره دا هغه ده که نه ټاکې دی عمره به دا سایز هم جوړ کړي او د ټاکې دبره به بیا کلیک وکړي دا داغ به ختم شي داسې به چې څومره داغونه په دې ټولو باندې به کلیک وکړي او دا داغونه به د مخ نه ختم کړي دا داغونه خو ختم شول اوس به یو نوی لیئر جوړ کړو رایټ کلیک او ډوپلیکیټ لیئر دا چې جوړ کړو بیا به د هغې نه بعد مونږ څوکړو دلته به راشو د فلټر کې بلر او ګازنین بلر به دا به سلیکټ کړو په دې کې به مونږ 3-4 ستا د تصویر کوالټي پورې ډیپینډ کوي اوس دا تصویر لږ های کوالټي ده نو په دې باندې دا 3 نمبر صحیح ده خو بس مطلب چې دومره بلر نه شي لکه دې سترګې ته تاسو ګورئ که نه نو دا هغې نه بعد به اوکې کوي دا تصویر به دغه رنګ شي بیا به راشي لږ غوندې کې د امیج ته ایډجسټمنټ او د لیول کې به دا تصویر لږ غوندې کې نور هم را سپین کوي دا به دغه رنګ شي بیا د هغې نه بعد که نور څه پکې ایډ کول غواړئ ایډ کولی شئ لکه اوس کلر بیلنس ته راشي دا پکې تاسو څه ایډ کول غواړئ دا ټول ستاسو پورې ډیپینډ کوي دې نه بعد دا به اوکې کړو چې دا وشو نو بیا به د هغې نه بعد دلته مونږ راشو لیئر کې لیئر ماسک او هایډ آل دا به کلیک کړو نو دا به واپس دغه رنګ شي دلته چې تاسو وګورئ دلته یو بلیک باکس جوړ شو نو دا به مونږ اوس چې مونږ کوم ایډیټنګ کوو دا به د بلیک باکس کې کیږي دلته به تاسو دغه چې کوم دی دا به وایټ کوي دا کلر وایټ به سلیکټ کوي او هغې نه بعد بیا برش را واخلئ برش چې کوم دی دا به 100% کوي 100 به ولې کوي زه اوس تاسو ته وجه ښایم چې دې دبره زه اوس دا برش تیر کړم که نه نو دا به دغه رنګ شي خو که ما دوباره تیر کړو بیا د هغې کلر بدل شي نو ډفرنټ ښکاري نو هغې دپاره مونږ څوکړو دا مونږ 100 کړو چې 100 نو مونږ پهله د دې مخ چې کوم دی رف شانتې صفائی وکړو نو په دې باندې مونږ شروع شو دا صفائی به پکې شروع کړو ویډیو به زه دلته فاسټ کړم Thank you.
دا وشو نو دینه بعد به تاسو څه چلو کوي که تاسو وایئ چې په دې تصویر باندې دا ډېر صحیح را نغلو که نه نو تاسو دلته دې اپیسیټي کم کولی شئ نو دا مونږ چې کم دي 80 وایو کو چې ډېر زیات مطلب لکه نقلي نه ښکاري نو چې دا وشي که نه د هغې نه بعد بیا څه چلو کو دا دلته به نوی لیئر جوړ کړو بیا به دلته را شو امیج او امیج کې به اپلای امیج اوکے دا چې جوړ کړو په مونږ په دې کې لږ ډېر نور ایډیټنګ وکړو مطلب کلر به ورته نور را وایډ کړو چې مطلب ریئل غوندې کې ښکاري نو دا شو اوس دې نه بعد لږ نور د برایټنس ته به را شو په کې دیکھ گورے کی کمی ہوتا اس کا خخ کاری کا نا اغبو پکے راوالے داشو بیا دا بس آخرانے چی کم دی کا نا لکہ اس دے مخ چی گورا دا صفا گنے کے شکا تاسو آئے چی نا دا دا غرنگی بلرخ کاری آگے دا پارا تاسو بیا فلٹر تا فلٹر کی شارپنیس و بیا سمارٹ شارپنیس دیتا پر آشے اس دا چی کم دا تاسو قتلے شے پر دیکھ اس گورے دا چې کم دی بلر شانتی دی دا چې زه زیاتوم دا شارپنس په کې زیاتیږي نو دا مونږ لږ غوندې کې په دې کې راولو چې په دې مخ کې دا هغه څه دی دا مسام غوندې کې چې دا ښکاري چې تصویر لږ غوندې کې ریئل ښکاري چې ان ایډیټډ نه ښکاري نو دا دی دا شو بیا هغې نه بعد دا نور په کې هغه ته راشئ کلر بیلنس ته دا بس ایکسٹرا چیزونه دي تاسو پکې نور کول غواړئ که نه کول غواړئ دا ستاسو پورې ډیپینډ کوي خو دغه طریقه ده د فیس صفا کېدو لپاره مطلب دا زیات تر د هغه مارکیټونو کې چې کوم نه دوکانونه دي هغه دغه طریقه استعمالوي اسانه طریقه ده او زر زر کېږي نو امید دی چې ټوټوریل به مې خوښ شوي او زه به انشاءالله ستاسو سره بل ټوټوریل کې ملاوېږم هغې پورې اجازه غواړم د الله په امان